او د ما عزیزانو تاسو به اورېدلي که نه پلانکای یاره څنګه سړی دی اوهو دا خو د صدر صاحب دا خو دا میر صاحب دا د ایم پی اے خاص سړی دی نو چې خاص سړی وي بیا د هغې خبر هم باوقعته وي او هر یو د ته لیفټ هم ورکوي توجه هم ورکوي یار جی فلانی سره مې کار دی لږ څه ما دپاره خبر وکړه چې ملاقات راکړي د ما عزیزانو حافظ قرآن او د قرآن پاک قاری د قرآن مجید قرآن حمید زده کوونکو په بابت کې پیغمبر فرمائی ان للہ اہلین من الناس بے شک خاص اللہ دا پارا س اوسیدون کی دی س اہل دی س دوستان دی پا خلقوں کے یعنی پا خلقوں کے س کسان دا اللہ خاص بندگان دی قالوا من هم یا رسول اللہ دا اللہ خاص بندگان دا اللہ دوستان اہل اللہ اولیاء اللہ سوک دی اے دا اللہ پیغمبرہ قال اہل القرآن ہم اہل اللہ و خاصتو پیغمبر علیہ السلام اردو فرمے دا قرآن والدی دا اللہ پاک جل جلالو امن والو دوستان ہم دی اولیاء ہم دی او دا اللہ تبارک و تعالی خاص خلق ہم دی اصل کے عام طور باندے عربی کے اہل لفظ دا کور والافراد پارا استعمالے گی یعنی دا اللہ دا کور افراد دا قرآن والدی اور دیما عزیزانو پا دی دنیا کے دا یو ملک باچا چی رازی بیہاگا باچا تا بل ملک والسشے گوڑی سور قالین گوڑی چونکہ دا وجود دا دے دنیا دے او قالین ہم دا دے دنیا دے خو اللہ تعالیٰ جل شانہ قرآن پاک حافظ تا قرآن پاک الوستون کی تا دا قرآن پاک تعلیم دا پارا اللہ تبارک و تعالیٰ چونکہ قرآن پاک دا آسمانی کتاب دے اور آسمان نے آرالے گلے دے دے پا بنا باندے اللہ تعالیٰ جل جلالو امن والو دا پارا لاندے چکم اسباب اور راوستی دی اور دا پارا غڑاون کی کم سیزونا اللہ تبارک و تعالیٰ انتظام کوي اگر سشدی یاد وساتے اگر دا دنیا وال سیزونا ندی بلکہ آسمانی کتاب دا پارا آسمانی کتاب ویون کی دا پارا اللہ پاک آسمان نا سپیشل فرشتے را لے گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ دا فرشتوں تا حکم کوي کہ تاسو خپل وزر دے طالب علم دا پر اغوڑا ہوئے نو دے ما عزیزانو زدے حفاظ ہوتا او دے ناظرہ خواہ معشومان ہوتا دا دوی والدین ہوتا دا دوی اساتذہ ہوتا او دا دوی اقربا ہوتا دا مدرسی منتظم محتممین ہوتا دا ضرورت کوبینا مبارکباد ورکوم